د مینا ټی وی چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. د نن خبري ټولګي ته خراغلاست. اسلامي امارت وایي تر اوسه یې له کابل څخه 2340 سوالګر راټول کړي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت وایي چې د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د سوالګرو راټولولو کمیټې یوازې کابل کې تر دې مهاله 2340 سوالګر راټول کړي دي، چې له دې ډلې 209 اتیا مستحق او 1546 بیا حرفوي سوالګر پیژندل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده مخکې د افغانستان اسلامي امارت مشر شیخ هیبت الله خونزاده له کابل ښاره د سوالګرو د راټولولو او د هغوی د ستونزو هوارولو په اړه یو فرمان صادر کړی، او د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر ته یې لارښوونه کړې وه چې په کابل ښار کې د سوالګرو د راټولولو او د هغو ستونزو ته د رسیدو لړۍ دې پیل کړي. اوسمهال فقر او بېوزلي د اوسني حکومت پر وړاندې یوه ستونزه بلل کېږي، او آن یو شمېر خلک د یوې مړۍ ډوډۍ پیدا کولو لپاره سوالګري کوي. د طالبانو ستره محکمه وایي د ښځینه قاضیانو فعالیت ته اړتیا نشته. د طالبانو د حکومت ستره محکمه وایي چې د تیر یو کال را په دې خوا یې په دې محکمې کې د ښځینه قاضیانو کار کولو ته د اړتیا احساس نه دی کړی. د طالبانو د حکومت د سترې محکمې د تدقیق او مطالعاتو د څانګې مشر مفتي حزب الله ابراهیمي شنبه د سپتمبر په 3مه د وږي په 12مه په کابل کې خبریالانو ته وویل چې د اوس لپاره د ستونزو د حل لپاره قضایي بستونه کافي دي، او داسې څه نه دي پیښ شوي چې د ښځینه قاضي اړتیا پکې وي. هغه وویل موږ تر اوسه دا اړتیا نه ده احساس کړې، او نه مو دا اړتیا درکړې چې ګڼۍ ښځینه قاضیانو ته اړتیا شته چې راشي او په محاکمو کې خپلې دندې پر مخ ویسي. د طالبانو د حکومت د سترې محکمې د تدقیق او مطالعاتو مشر زیاته کړه چې په مخکنۍ نظام کې میرمنې په ځانګړو مواردو کې په ځینو قضیو کې حکم ورکاوه، او د فقهي او شرعي اصولو په هکله یې کافي معلومات نه درلودل، او دا یې هم نشو کولی چې د حنیفي فقهې له مخې د خلکو قضیې فیصله کاندي. کابل کې د قطر سفارت وایي د ویزې د برابرونکو له ادا کوونکو سره قانوني چلند کوو. کابل کې د قطر سفارت هغو بنسټونو او کسانو ته چې د قطر د ویزو برابرولو ادا کوي خبرداری ورکړی دی. د قطر سفارت شنبه د وږي پر 12مه یوه اعلامیه کې ویلي دي چې د قطر اړوند ټول اجراءات یوازې د دغه هیواد د سفارت لخوا ترسره کیږي، او د دغه سفارت لخوا به د غیر قانوني سند یا ویزو برابرولو په برخه کې د هر بنسټ یا کس پر وړاندې قانوني اقدام وشي. دغه سفارت زیاته کړې د سفارت دا خپل حق ګڼي چې د هر بنسټ یا شخص پر وړاندې چې ادا کوي د قطر دولت یا په کابل کې سفارت د خدماتو له دې جملې د ویزو د اخیستو اجازه لري قانوني اقدام وکړي. که څه هم د دغه خبرداري لپاره ځانګړی لامل نه دی وړاندې شوی، خو ویل کېږي چې په دې وروستیو کې کمیشن کاران د قطر د ویزو اخیستو لپاره له خلکو پیسې اخلي. سیلابونو په پاکستان کې 33 میلیونه خلک اغیزمن کړي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونی ګوتریش وایي چې راتلونکې اونۍ پاکستان ته سفر کوي سو د سیلابونو له کبله د رامنځته شوو زیانونو جاج واخلي. سیلابونو سړکونه ویجاړ کړي او ځمکه یې په بل مخ اړولې. پاکستان په تېر یوې لسیزې کې د طبیعي پیښو له کبله سخت زیانونه ګاللي. سږنیو سیلابونو زیات مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. د جون میاشتې را په دې خوا سختو بارانونو او سیلابونو څه باندې 33 میلیونه خلک اغیزمن کړي. تر 1200 زیات کسان یې وژلي دي. زرګونه هکتاره کرنیزه ځمکه یې ویجاړه کړې، 100,000 څاروي یې وژلي، او لږ تر لږه 1,000,000 کورونه یې نړولي یا زیانمن کړي دي. د دغه هیواد په ډیری برخو کې سیلاب ځپلي چې کورونه یې نړېدلي دي، ناهیلي شوي او وایي بې سرپناه پاتې دي. خلکو لویو لارو او یا موقتي ځایونو ته پناه وړې ده. د پاکستان یوه په 3مه برخه خاوره تر اوبو لاندې ده. د حماس حکومت وایي چې په غره کې دوه کسان له اسرایلي اشغالګرو سره د همکارۍ له امله اعدام کړي دي. دا په وروستیو 15 کلونو کې لومړی ځل دی چې په دې سیمه کې د اعدام سزا ورکول کېږي. رسنۍ وایي چې ټولټال 15 کسان اعدام شوي، دوه له اسرایلو سره د همکارۍ په تړه او درې نور د جنایي جرمونو له امله. سوداګر وایي د طالبانو په واکمنېدو سره د هوایي دهلیز له لارې صادرات درېږي. په افغانستان کې د وچې میوې او لاسي صنایعو ځینې سوداګر وایي له هغې وروسته چې طالبان په ټول افغانستان واکمن شوي، دوی د هوایي دهلیز له لارې هیڅ صادرات نه دي کړي. فتانه بیات چې په کابل کې د وچې میوې او لاسي صنایعو په برخه کې د یو شرکت مسؤول ده وایي له تېر یو کال راهیسې د هوایي دهلیزونو له لارې هیڅ صادرات نه دي کړي.
نوموړی وایي په تیر جمهور نظام کې د هوایی دهلیزونو له لارې تازه وچې میوې له افغانستانه بهر صادرولې، خو د طالبانو په واکمنېدو سره دغه چاره ودرېده او په سوداګرۍ یې اغېز کړی دی. هغه زیاتوي، د جمهوریت په وخت کې به موږ په میاشتني ډول 4 نه تر 15 ځله پورې صادرات درلودل. تازه وچې میوې، لاسي صنایع به مو له افغانستان نه بهر صادرول. خو د طالبانو اسلامي امارت په حکومت کې موږ هیڅ صادرات نه دي کړي. زموږ تازه میوې په ګودامونو کې خرابې شوې. که هوایی دهلیزونه بیا فعاله نه شي، دا یوه لویه ستونزه ده. د اسلامي همکاریو سازمان وایي افغانستان کې د دایمي سولې او ثبات غوښتونکي یو. د اسلامي همکاریو نړیوالې ادارې په هرات کې د تېرې جمعې برید قندلی دی. د دغه سازمان له لوري په خپرې شوې اعلامیه کې راغلی دي چې په هرات کې په یوه جومات کې 14 ګڼو ملکي لمونځ کوونکو ته زیان اړولی دی او دوی یې په کلکو ټکو غندي. سرچینه وایي چې دغه ډول کړنې بشر ضد، اسلام ضد او سوله ضد دي چې دوی یې غندي او پر وړاندې واضح دریځ لري. د اسلامي همکاریو نړیوالې ادارې دغه راز په افغانستان کې پر ځینو نورو امنیتي پیښو هم اندېښنه څرګنده کړې ده او تمه لري چې دغه هیواد ته دایمي ثبات راشي او رامنځته شوې ناکرارۍ ختمې شي. د ټرمپ او بایډن ناندرۍ دواړو یو بل امریکا ته په خیانت تورن کړي دي. د ټرمپ او بایډن د ناندرۍ په دوام دواړو لورو یو ځل بیا یو بل د امریکا د ګټو ضد کسان بللي دي. د راپورونو له مخې تازه د امریکا ولسمشر جو بایډن په یوه بیانیه کې ویلي و چې ټرمپ او ډله یې د امریکا لپاره ستر خطر دی، ځکه دوی غواړي واک ته ورسیږي خو د امریکا قوانین او ګټې ورته لومړیتوب نه لري. د ده په وینا ټرمپ او ډله یې د امریکا د دایمي ګټو دښمنان دي. ټرمپ بیا د دې څرګندونو په غبرګون کې بایډن امریکا ضد او په امریکا کې د دولت ضد سړی بللی دی او په خبره یې هغه د امریکا د مدیریت کولو وړتیا نه لري او په دې حساس وضعیت کې امریکا ته ستر زیانونه رسولي دي. دا څرګندونې داسې مهال دي چې دواړه لوري ایالتي ټاکنو ته په تیاری بوخت دي او هڅه کوي د خپل راتلونکي واک لپاره کمپاینونه وکړي. او په وروستي خبر کې راځي چې کالیفورنیا کې اور لګېدنه سلګونه کسان د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي دي. د کالیفورنیا په بیلو برخو کې اور لګېدنې لسګونه کورونه او ودانۍ سوي دي او لسګونه کسان یې د خپلو مینو پرېښودو ته اړ کړي دي. امریکایي رسنۍ وایي چې په وروستیو څو ورځو کې د امریکا په څو ایالتونو کې طبیعي اور لګېدنې رامنځته شوي دي چې له امله یې خلکو ته تلفات غوښتي. په ځینو ځایونو کې اور لګېدنې آن تر 15,000 هکټاره پورې ځنګلونه سوي دي. ځایي چارواکي وایي چې د امریکا په کالیفورنیا کې اور لګېدنې د خلکو کورونه هم سوي دي او سلګونه کسان اړ شوي چې خپل کورونه پرېږدي او د حکومت په مرسته له خطرناکو سیمو تخلیه شوي دي. دا وه د دې ساعت خبري ټولګه. تر بیا خوشحاله شي دي، ښې چارې ولرئ.